شیرینی وایا کنه دا سری سری مالټی دا دست خپل دیو کنه په قرض دی غستی نه نه ما خپل نه دی دا ما په قرض غستی ډیر زبردستی مالټی دی او په دې ټیک ټاک کې دي څه شی ډیر زیات خوښته لکه دمار لکه دمار ارے کہنا کیا چاہتے ہو سم تلاقی دمار چی دی سوڑی تا دن دلاتری نسنگ چگی ہوئی پا دی اٹک کی دی پزان سوا چول ششڑا پار زمانی رکھو خی I love you اوس ما ته پته ولګی دا تلا دوغان واره بخ زمان پکار دی دا اٹک خری درت ویا چې په مارانو کې تا کم مار ډیر زیات خوخی مارخور اچھا